مرګری راغره دوه چیر تاسو رقم راغلی او دلته د دې ځای په حوالہ باندې سوال غواړم. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ډیره مهرباني چې تاسو موږ له دومره ټایم راکو. موږ د دې ځای مقامی خلک یو. موږ په هر فرایډي جمعې ته موږ دلته کې راځو. موږ دا انجوای کوو. دا ډیر ښکلی ویو د الله پاک موږ ته راکړی. دا ډیر ښکلی ځای دی. موږ هر جمعه باندې دلته راځو او بیا اختر ورځې خو بیا ډیرې زموږ دپاره اخمي. دلته د ټول خلک زی راځي بل ځای نه دلته سیل نه راځي اور دا ځای انجوای کوي. موږ د کم ځای نه راغلي او د دې ځای د ښکلا په حوالہ باندې. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو نه مخکې حضور خپل طرفه تاسو ته دا څومره چار چا فیر کې چې دا ملګري ولاړي ټولو د اختر مبارکي او د سوات او د بنوی ښکلا خو په ټول پاکستان کې مشهوره ده او خاص کر بیا د اسماني موړ خو یو جدا مزه ده. موږ په هر جمعه نه په دویمه جمعه باندې لازم دلته کې راځو. دا زموږ داسې لکه دویم کور چې دا راته وایي چې د اسماني موړ کوم ښکلا چې ده د دې په حوالہ باندې سوال غواړي چې یو طرف ته آبشار دی خلک انجوای کوي د دې اونچایي د دې ګیرایي نو ډیر زبردست ماحول دی. یو ابشار چې کم دی دا گیر چاپیر چې کم تاسو بوټوی نه نو خایس پدې شوزونو باندې دی. زه د خپل عوامو ته هم دا درخواست کوم چې کم زید لزای نو لګوډې دا صفایي خیال ساتي ولې دا پاکي اوبلې دا ډیر زیات خون کوي دې ته چې دا کچرې دار تاویږي. نو زما په خیال دا مناسب خبره نه ده. نو زه ستاسو په واسطه دې ټول څومره کړه بهر ناراضي که زموږ سواد خلک دي که بونیر خلک دي زما به ورته یو دا خواسي چې د صفایي دی انتهای خیال ساتي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو تاسو شکریا ادا کوم چې تاسو راغلي دي ځلا ډیر ښکلې ځای دی خو ما خول او زما سره خواږه خواږه یاران ناغلي ټولو خو صرف د یو ایفون کمې دی چې ایفون ناصر دی په ټول سره خوشاله نو اوس مې راويست دي. نو زه هم ښکلې موسم خو جوړ لږ خو مخلوق راغلي دي خو دوی په اخر کې دغه ټپاره دغه کې په مخه چې تای ایفون والا د دې مقامي هوټل بشر خان سره موجود دی چونکی دلته چې څومره سیاح راځي پای کې د پورا پورا حصہ د زکه چیردا زای چې دی دا بشر د لاس ډیولپ شو ټیک دا بای چې دلتا آبشار او دلتا دا ونی وی بوټی وی نظارې وی خو دلتا هیڅ قسمه دا خوراک سکاک د اوبو سه تنظیم نو دا کو ډیولپ شو دی دا بشر د لاس ډیولپ شو دی او راتلونکو وخت کې کو پدې کې نور سه داسې سیاحتي سہولیات ورکیږي نو هغه کې هم د بشر مرد نہیں جو ڈر جائے حالات کی خونی جس حال میں مشکل ہو اس حال میں جینا پڑتا ہے. یعنی استاد دې شعر مطلب دا دی چې را دلته ډېر مشکل حالات او کټن حالات او ما حوصله نه بایللې او بیا هم دا ځای می پرې خو دې اورې جون ان شاء الله ولړ بېو. سوال غواړي چې دلته به کوم کوم موقو باندې خلک خلک دغه جمعې باندې راځي نو جی بالکل اختر په ورځ باندې تاسو نه ډېر غړنه ګونه او د جمعې په ورځ باندې خو عام دلته کې روټینګ باندې غړنه او په تہوارونو کې خلک لری لری ناراضي خلکو پیر بابا تزی د دیر خلک راضي با جوړ خلک راضي د سٹارټ د سار نو ول ما هم وري تر دوه جره اختر په مقو یا نور لسه سپرلی په موسم کې د ملت نور برخو نه خلک راضي د شهر اقتدار نه لاهور نه کراچي. جی بالکل. منګ اسماني موړ په بنیر کې د ټولو نه حسین زای دی او تاسو په خپل چډي رخوري نظر ایدا او خلک خوخای د لری لری ناراضي او مستقل لازی جی ډیره مهرباني. د بشر خان وینا را چیرې دا د بنې د ټولو نه خصیا هدي مقام دی چیرې دلته خلکو ته هر قسمه سہولیات خپل مدد آپ ته حاصل دي خو حاصل دي کو دلته آبشار دی کو دیزه نظاری دي کو دیزه خوراکونه دي روایتي خوراکونه هم دلته ملاويږي د بشر خان سره. نو امید لرم چیرې کو چاوم اسماني موړ نه لیدلې د نړۍ په نور برخوږي نو هغه به ضرور د اسماني موړ وزټ کوي. خپل لور سلطان بودی دې جاتور کوي. الله پامان.